أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله پاک محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قطن کو اور ادن کو السلام علیکم. دا پلے گلن سرا یو نن زمون سرا یواری بیا یو ستر نو شاعر حلیم غازی خیل چی دا پلے سیمی سرا تعلق لری اغی نبا اور شیرونا دا یتری بو سرم کو پخیر علی جی السلام علیکم. سنگے تاسو خیر دی غازی خیل سے وہ تاسو خو ډیر شیرونه لیکلی دی او لیکه او زمون پروگرام جنن سبا کم کیږي د پلی ګورن پلار نوغه خصوصي د شاعرانو په تکل کې مونږ ګرځو دا غو نه ریکارډینګ کو کوغه د پلی دی کده بنیر دی او مردان دی هر ځای دی خو دا غو نه مونږ ریکارډینګ کو. تاسو د شعر او شاعرۍ د پنتا یا د شعر او شاعرۍ لیک لوست تاسو څونه خوشو راځي؟ زمون خدا د چې پنځله شل کال کیږي او زما استاد محترم چې دی قریشی صاحب هغه به زما سره ولیکو نو نظم به و یا به داسې شعر و نو ما به د هغه نه تپوس کو نو هغه به ماته بیا لکړه که ته داسې راکړه دا الفاظ داسې کړه نو هغه زما سره ډېره خواري کړې ده او بس شکر الحمدلله بس خو بس دغه دی دا چې څه لیکمه نو گزاره کوم. نور غټ غټ شاعران دي دغه دي او بس دغه شان دی. ادا علم غازی خیل له وینا مطابق چې وی ویل چې زمونږ استاد قریشی پله چې ما به کم وخت کې لیکو کو نو ما به خپل غزل نظم یا قصیده چاربیت هر څه چې وو هغه به ما د قریشی پله نه هغه کل کم چې زمونږ هدایتکار دی کیمرامین هم دی او ډایرکټر صاحب موم دی نو دا غوی شاګرد دی او صحیح خبره ده او ظاهره خبره ده چې په شعر او شاعرۍ کې به ډیر خوند رنګي په نسبت ته نورو. نو تاسو څه ډالۍ کول غواړئ؟ سر دی او زه به تاسو ته څه ووایم چې څنګه لیکلی ده. ما یو دغه لیکلی وایي: نن زمانه کې چې څوک یار ساتې نن زمانه کې چې څوک یار ساتې دا په لستوڼي کې به مار ساتې او تاله به څه نه څه یو غم درکوي تاله به څه نه څه یو غم درکوي ځان به د دې خلکو خيار ساتې. نو زړګیا تاسې چقیدلی ښی سله د بل په کار کې کار ساتي او زوی هله زوی وي چې ماشوم وي کله زوی هله زوی وي چې ماشوم وي کله او چې شي زلمی بیا به یې پلار ساتي او ښځه په مثل لکه مسته وخه ښځه په مثل لکه مسته وخه ورله به پوزه کې مهار ساتي او وایي حلیم مینه آسانه نه ده وایي حلیم مینه آسانه نه ده زړه به د پاسه په انګار ساتي. نو نن زمانه کې چې څوک یار ساتي دا په لستوڼي کې به مار ساتي. پنجاب صاحب یو بل دغه دی وایي ده ها وایي پشمار به وي یاره د سل نه سیوا پشمار به وي یاره د سل نه سیوا او غم دې راځي د یو او بل نه سیوا جانانه ستا د زړه نه نه یم خبر جانانه تا د زړه نه نه یم خبر زما خو خوښ یې دا ول نه سیوا او تا مې زړه وړې د زړه غل مې ته یې تا مې زړه وړې د زړه غل مې ته یې نو کار د غلا څوک کوي د غل نه سیوا او هغه انسان به څنګه خدای وبخي هغه انسان به څنګه خدای وبخي چې بدل واخلي د بدل نه سیوا او هیڅ بروسه نه ده په کار په ژوندون هیڅ بروسه نه ده په کار په ژوندون اخیری څه دي د اجل نه سیوا. نو ما حلیم خپل که خپل خو خپل وي اخر ما حلیم خپل که خپل خو خپل وي اخر نه خپه کیږي څوک د خپل نه سیوا. نو پشمار به وي یاره د سل نه سیوا غم دې راځي د یو بل نه سیوا جانانه ستا د زړه نه نه یم خبر زما خو خوښ یې د اول نه سیوا. سنگ چې کشمیر پاکستان دوانه یو دی سنگ چې کشمیر پاکستان دوانه یو دی او داسې مې زړه او جانان دوانه یو دی او چې ستا ګلاب مخ پکې نه وینم زه چې ستا ګلاب مخ پکې نه وینم زه په ما سپرلی او خزان دوانه یو دی او وایي حلیم ته به خوشحاله اوسې وایي حلیم ته به خوشحاله اوسې په ما خو ځمکه او اسمان دوانه یو دی. بل دا دی
دیجی وی خودکشی دا خودکشای نا امان ناکی خودکشی دا خودکشای نا امان ناکی خدای مال دا یارای نا امان ناکی او دوکنشی نادان ظلمی نا پوهیگی دوکنشی نادان ظلمی نا پوهیگی دا دیمین وسنای نا امان ناکی او چه غریب تا پک سپک کتلی کیگی چه غریب تا پک سپک کتلی کیگی نو دا داس غم خدای نا امان راکی او بیزتی دا پنن وقت کی روی خدای بیزتی دا پنن وقت کی حلیم وای بس دا نور غریبای نا امان ناکی زلمی ستا پسی جڑیگی چی رایات شی دا بیلتون پا اور سوزیگی چی رایات شی تا یادون استا غمون دی اوزو یم پا مخوخ کی می بهیگی چی رایات شی ستا دا غم خزان دا تن پا چمن راشی زړه د ګل غونتی دوړیږي چې را یاد شي څنګ چنور په ډوبېدو د مازیګر شي دغه رنګ مې زړه ډوبېږي چې را یاد شي څنګ چنور په ډوبېدو د مازیګر شي دغه رنګ مې زړه ډوبېږي چې را یاد شي نو پا مازمکا او اسمانیو شی حلیم وائی سمسا زمان خیج چی آیات شی دا غم جیل کی بند دیوانیم دا غم جیل کی بند دیوانیم خوب خندا سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بند دیوانیم خوب خندا سنگ کی دیشی نو بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بند دیوانیم ما ویل جاڑم چی زلم یارس پکشی ستا دا غما ما ویل جاړم چې زړه مې یارس پکشي ستا د غمه یارس پکشي ستا د غمه گزاره مې د غم جن زړه په جړا څنګه کېدی شي نو بېلتا به یم خوشاله مړه دا څنګه کېدی شي د غم جیل کې بند دیوان یم خوب خندا څنګه کېدی شي بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی دا غم جیر کی بند دیوانیم تا چی سوک زمان بیائی زب مریم جانانا تا چی سوک زمان بیائی زب مریم جانانا زب مریم جانانا چی تر سوگو لجون دیم پا دنیا سنگ کی دیشی بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بند دیوانیم خوب خندا سنگ کی دیشی بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بند دیوانیم چی دو زلونا یو نوی چی روحونا یو نوی او چی دو زلونا یو نوی چی روحونا یو نوی چی روحونا یو نوی بیا مجنون سنگ کی دیشی بیا لیلا سنگ کی دیشی نو بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بند دیوانیم خوب خندا سنگ کی دیشی بیلتا بیم خوشالا مردا سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بند دیوانیم زپ دغا گمان نکلم دا پلے محمد حلیما زپ دغا گمان نکلم دا پلے محمد حلیما
د پله محمد حلیم چې زړه ما لرا کړي بے وفا سنگ کی دیشی بیلتا بیم خوشالا مردہ سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بندیوانیم خوب خندا سنگ کی دیشی بیلتا بیم خوشالا مردہ سنگ کی دیشی دا غم جیل کی بندیوانیم داو دا ولیم غازی خیل چې د غم جیل کې بندیوان یم خوب خندا کړي کې دي شنو صحیح خبره ده چې سړې په غمونو کې راګیر شي او غمونو داغه نه چاپېر شي نو بیا دا خوب خندا او خوشحالي شي هغه غمونه وخوري یوس کی او هغه بیا بندي شي مینا کستا پما جړې ولګې دنا مال د پلې ګلونه راوړه مینا کستا پما جڑی او لگی دنا مال د پلے گلو نارا وڑا مال د پلے گلو نارا وڑا تچی پلے کلی تلار شے تچی پلے کلی تلار شے پکوری شی پلے میوایا سلامونا مال د پلے گلو نارا وڑا او مال د پلے گلو نارا وڑا محمد حلیمہ جوڑ بنشی محمد حلیمہ جوڑ بنشی چاچی پخڑ وستر گزر بیل لے وینا مال دا پلے گلو نارا وڑا مینا کستا پما جڑی او لگے دنا مال دا پلے گلو نارا وڑا دا یونیوی اکلامون سرا ننن وقت پار اجازت را کے دلو اللہ پامان کیمرمین قریشی پلے سرا انجینئر شاپ شان دا پلے گلو نارا والسلام.